जब हवा में धुन छा जाती देर से रात लो तो गीदड़ समझते हैं कि मैदान उनकी मिल्की है। लेकिन अब धुन छट चुकी है, इसलिए गीदड़ों के पास मौका नहीं है। शेर मैदान में आ चुके हैं, खेल खत्म हो चुका है। कुमार ये भी रुपए खिला कर دا کلمه د زړه د کومې نه وایم چې لا اله الا الله محمد رسول الله او باغ پاک ذات مې داسې یقین دی چې د کیدی شي د ژبې نه وي کومګه یو روپۍ کرپشن کړی یوې روپۍ خو غلا کړی یا د یوې روپۍ د یار دوست نه خو د ایرس سوچ کړی یا خو ټیکه اغستی یا په ټیکه دارۍ کې ملوث شوی وو یا د ټیکهدارانو سره ناست یو یا خو کمیشنې اخیستي یا خو رنګونه اخیستي یا خو د پټواریانو نه غوښتي یا خو د تڼهدار نه غوښتي یا خو د ډي سپي نه ډي پي او نه خو پیسې غوښتي یا خو د ډي سي نه غوښتي نو وخت به خیرت به د دې پاکستان تحریک انصاف د دې بې زبانه کارکنانو لاس په یو زونګه به ګرېوان وي او دا کم خلک چې د کرپشن خبرې کوي زه د دې میډیا په ساتنه سره چیلنج ورکوم چې دوی کله غواړي کوم ځای کې غواړي د دنیا د عوام د دې پیکي کیست عوام به راغونډ کړو او قرآن مجید به کینو د ټیکهدارۍ د کرپشن د دې په خبرو باندې به کینو او ما سره دې چې څه ټایم غواړي زه ورته تابعداري یم